نه دومره هم بد نه دي نړیوالو. ملا دې زنده باد وي، طالب جان دې زنده باد وي. او ستا د مخه ښې نه 5-6 دقیقې پس روح را سره کړي الوداع وای خو ارمان. یو ټکور صاحب له دعا چې محروم هېڅوک نسي، مورکۍ دې زنده باد وي او پلار جان دې زنده باد وي. د حق خلاف کسان به یې بیخي ډېر وي وژلي. ډبه را باندې خرڅه کارمولی را باندې خرڅ کا. تا ولې د 2 ورځو جانان یې کړم که نه، جانان یې کړم حیران او پریشان یې کړم که نه. ځان دې ومرې خو جانان دې زنده باد وي، غنم رنګ دې زنده باد وي، ټول خوبان دې زنده باد وي. لکه د لمر په پرېوتو چرچڼې، لکه د لمر په پرېوتو چرچڼې بڼ ته راټولې سي او شور جوړ کړي. دغسې هر ماښام هزار غمونه، دغسې هر ماښام هزار غمونه اتڼ زما د زړه پر کور جوړ کړي. د غزل او مزل ادبي خپرونې قدرمندو لیدونکو په دې هیله چې جوړ روغ او د صحت په کالۍ کې بنغښتي وئ. قدرمنو تاسو ته بهتره معلومه ده چې په دې ادبي خپرونه کې موږ له شاعرانو سره د دوی پر شعر، شاعري او شخصي ژوند خبرې کوو. نن مو دا دی پس له ډېرې مودې د 2م ځل لپاره ښاغلی صابر حقاني صاحب پیدا کړی دی. شعرونه به ترې اورو او له تاسو سره به شریکو. حقاني صاحب سلامونه مې ومنئ او د 2م ځل لپاره زموږ په دې ادبي خپرونه کې درته ډېر زیات ښه راغلاست وایم. په خیر راسئ. مننه، خیر وسې، الله مو وساته. بس له تاسو مننه چې د 2م ځل لپاره مو بیا هم موږ ته بلنه راکړه. ډېره مننه. راځه حقاني صاحب مسلسل غزلونه درنه اورو. مننه. پر سترګو چې د میلناو رقیبانو شاته زه یو جانان ساتم خو پټې ساتم. د میلناو رقیبانو شاته زه یو جانان ساتم خو پټې ساتم. او ژبې ته واک د وینا نه ورکوم، زړه کې ارمان ساتم خو پټې ساتم. او ټکور صاحب یوازیتوب ته خوښ تمثیل کوم، غرونه خفګان ساتم خو پټې ساتم. مننه. یوازیتوب ته خوښ تمثیل کوم، غرونه خفګان ساتم خو پټې ساتم. او قدم پر لاندې سرزمین وهم، خیال پر اسمان ساتم خو پټې ساتم. او صابر د نورو د حسد له ډاره ګلاب انسان ساتم خو پټې ساتم. او بل غزل دی چې له فریاده مې زړګی کلارومه، تسلي ورکوم دی کلارومه. تنهایي کې د للو سندرې وایم، خلک وایي چې کوچنۍ قلاروم. تنهایي کې د للو سندرې وایم، خلک وایي چې کوچنۍ کلاروم. او یا راتللو ته وعده بیا پوره نه کړه، له پر هره زګیروۍ کلاروم. او د الله رحمت ته بیا هم امید وارم، په سجده کې مې تندی کلاروم. دا بیت بیا ورو. د الله رحمت ته بیا هم امید وارم، په سجده کې مې تندی کلاروم. او حقاني صابر یې بیا مره ورکړی، ورته ناست یم خوارکۍ کلاروم. کاش چې په نصیب کې ته زما وی خو ارمان، ټول عمر غلام به زه دا ستا وی خو ارمان. او ستا د نرۍ شونډو د نرۍ مسکا په شان، ستا د نرۍ شونډو د نرۍ مسکا په شان، ژوند به راته داسې په خندا وی خو ارمان. او خامخا د مینې پیغمبر ترې جوړېدو، زه چې ستا د مشر زوی ابا وی خو ارمان. خامخا ډېره مننه. خامخا د مینې پیغمبر ترې جوړېدو، زه چې ستا د مشر زوی ابا وی خو ارمان. او تکه د رقیب د کور ډیوه نه جوړېدې، تکه د رقیب د کور ډیوه نه جوړېدې، ما باندې به هم دا شپه سبا وی خو ارمان. ستا د مخه ښې نه 5-6 دقیقې پس روح را سره کړي الوداع وی خو ارمان. او پل په دوزخونه کې د هجر په اور وسو، پل په دوزخونه کې، پل په دوزخونه کې د هجر په اور وسو، بیا که د جنت کې سر رښتیا وای خو ارمان. راځه ښاغلی حقاني صاحب له تا مننه. اشه چې مینهناک د کندارۍ را باندې خرڅ کړه، دا ستا له ښکلاګانو هلمندۍ را باندې خرڅ کړه. اشه چې مینهناک د کندارۍ را باندې خرڅ کړه، دا ستا له ښکلاګانو هلمندۍ را باندې خرڅ کړه. او قربان یې له کږې وږې بګړۍ سمه زړګیه، طالب را باندې خرڅ کړه، دا چڼۍ را باندې خرڅ کړه. دا بیا ووایه. مننه. قربان یې له کږې وږې بګړۍ سمه زړګیه، طالب را باندې خرڅ کړه، دا چڼۍ را باندې خرڅ کړه. او د حق خلاف کسان به یې بیخي ډېر وي وژلي، ډبه را باندې خرڅه کارمولی را باندې خرڅ کړه.
د حق خلاف کسان به یې بیخي ډېر وي وژلې. ډبه را باندې خرڅه کارملی را باندې خرڅ کا او قربان له ګلاب رنګو غنم رنګو جګو دنګو قربان له ګلاب رنګو غنم رنګو جګو دنګو هسې بس په نوم یو افغانۍ را باندې خرڅ کا او جار سمه زه ستا یم ته زما لکه خپل ځان یې طالبه شفقت او خوشحالۍ را باندې خرڅ کا. او حقاني صابره ډېرې ښکلاګانې دي که نغښتې حقاني صابره بیت یعنې بیتۍ را باندې خرڅ کا. تا ولیده د 2 ورځو جانان یې کړم که نه؟ تا ولیده د 2 ورځو جانان یې کړم که نه؟ جانان یې کړم حیران او پریشان یې کړم که نه؟ او ما چېرته د حالاتو نه سر نه دی ټکولی ستا مینه و د هر چا سره وران یې کړم که نه؟ او لعنت ستا په دروغو ستا په مکر ستا په مینه لعنت ستا په دروغو ستا په مکر ستا په مینه په خپله کړي مینه پښیمان یې کړم که نه؟ مننه ټکور صاحب. بلها خبرې وې په خوله نه کېږي بلها خبرو ته مې زړه خوړلی. بلها خبرې وې په خوله نه کېږي بلها خبرو ته مې زړه خوړلی. او چا چې مې ژوند ته دی سور اور نیولی ما مې زړګی هم په هغه خوړلی. او ما په بېلتون د چا ژړلې دومره ما اوښکې هم د ما باڼه خوړلی. او وجود نازوان مې هم ضعیفه ښکارې په انتظار مې ستا دوره خوړلی. او ورپسې مري دا حقاني صابرم چې یې تعویض او کبل څه خوړلی. لیونی نه یم خو ارمان د لیونتوب راسي چې ته مې څنګ کې نه یې څرنګه به خوب راسي. او زه مې په خپلې ځوانۍ دومره خفه نه یم خو ما ته ژړا ستا په سېزلې پیغلتوب راسي. او چې پکې ووینم د ژوند د رنګینیو تصویر بس یو ساعت دې راته بیرته ماشومتوب راسي. ډېره مننه چې پکې ووینم د ژوند د رنګینیو تصویر بس یو ساعت دې راته بیرته ماشومتوب راسي. ما ته تمثیل د ژړا مه کوه اشنا پوهېږم ته چې خفه سې سترغلو کې دې پاړسوب راسي. ما ته تمثیل د ژړا مه کوه اشنا پوهېږم ته چې خفه سې سترغلو کې دې پاړسوب راسي. ژوند یې پخلا به سو دا ستا حسن به هم تیر سي او نه به ما باندې بیا وخت د زلمیتوب راسي. ډېر مننه. ځان دې عمر خو جانان دې زنده باد وي غنم رنګ دې زنده باد وي ټول خوبان دې زنده باد وي. ځان دې عمر خو جانان دې زنده باد وي غنم رنګ دې زنده باد وي ټول خوبان دې زنده باد وي. او ادمزاد سره چې مینه ساتي زړه کې مخلوقات دې زنده باد وي هر انسان دې زنده باد وي. ادمزاد سره چې مینه ساتي زړه کې مخلوقات دې زنده باد وي هر انسان دې زنده باد وي. او ټکور صاحب له دعا چې محروم هیڅوک نسي مورکۍ دې زنده باد وي او پلارجان دې زنده باد وي. دا بیت بیا ورو. مننه له دعا چې محروم هیڅوک نسي مورکۍ دې زنده باد وي او پلارجان دې زنده باد وي. او نه دومره هم بد نه دي نړیوالو ملا دې زنده باد وي طالب جان دې زنده باد وي. دا بیت بیا ورو. مننه. نه دومره هم بد نه دي نړیوالو ملا دې زنده باد وي طالب جان دې زنده باد وي. او حقاني صابر لیکلی د یو کس د زړه خبرې لیکوال دې زنده باد وي شاعران دې زنده باد وي. ځان دې عمر خو جانان دې زنده باد وي غنم رنګ دې زنده باد وي ټول خوبان دې زنده باد وي. ډېره مننه کور آباد ښاغلی حقاني صاحب دا چې د خپل وخت ګورو نور اجازه نه راکوي. ډېره مننه. له تاسې هم یو نړۍ مننه. نو وروسته کې یو بیت ټولو خوږو قدرمنو کتونکو د ډالۍ وایي ژوند بلا خوږ دی زندګي خپله کوه. ژوند بلا خوږ دی زندګي خپله کوه مه څوک په تمه ساته مه له چا تمه کوه. ډېر ښه. د غزل مزل ادبي خپرونې قدرمندو لیدونکو دا له ښاغلي صابر حقاني صاحب سره کوچنی شانتي بانډار تر بیا چې موږ تر یو بل شعر ځو نو پر همدې ځای ما ټکور ته اجازه راکړئ. د لوی الله په امان.